بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. خپل یوټیوب چینل کې د تا په خیر علي او ستړي مشي وایم او نیکې هیلې درته وایم. راځئ چې دغه نن د باندې دغه ویډیو وګورو. ویډیو به تر اخره پورې ګورئ. ویډیو په څه په باره کې د پاورفول وظیفې دپاره ده چې پاورفول وظیفه ده چې رزق دپاره د رزق زیاتوالي دپاره دغه وظیفه به تاسو له موږ په دې ویډیو کې درښایو. ویډیو را سره اخره پورې وګورئ. ویډیو سکیپ نه کوئ او ویډیو تر اخره پورې واچینګ کوئ چې تاسو ته پیدا ورسیږي. اسې چې څوک یې نه ګوري ویډیو نو اوس نه تللی شئ. دا ویډیو مه ګورئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. ویډیو شروع کېدو نه مخکې بالکل ستاسو ټول نه ریکویسټ دی چې یو کمنټس او یو لایک ضرور وکړئ او چینل ورسره سبسکرایب کړئ چې تاسو ته دغه شانې ښکلي ویډیوګان راشي. دغه وظیفه به تاسو له درکوي سونا او ایرو. دې نه علاوه بالکل تاسو ته به د خپل ملک په شکل پیسې هم میلاویږي. دغه وظیفه چې څوک 3 ورځې وکړي 3 ورځو دپاره دغه وظیفه ده. 3 ورځې دغه عمل وکړئ انشاءالله په 4مه ورځ به تاسو ته ریزلټ میلاو شي. ریزلټ ډېر په صحیح طریقه میلاویږي. ما په خپله دا وظیفه کړې ده. زما سره په بټوه کې پیسې بالکل ختمې شوې چې کله ما دا وظیفه وکړله او دغه شان د قرآن یو څو ایتونه مې نور ولوستل نو ما ته پیسې میلاو شولې. نو بالکل دغه ویډیو را سره اخره پورې وګورئ. راځئ چې ویډیو وظیفې شروع کېدو نه مخکې چې تاسو هر مونږ نه بعد به دا 100 ځلې وایي لا اله الا الله الملک الحق مبین. د هر 15 وخته مانځه نه پس دا تاسو دا دعا وغواړئ او دا وایي انشاءالله ستاسو رزق کې به برکت ولګي او بالکل دغه وظیفه لازمي وکړئ. دا وظیفه ازمیښت شوې ده. ویډیو مو خوښه شوي لایک او چینل سبسکرایب کړئ او مخکې شیر کړئ. Yeah.